और आज हमारे साथ हैं डॉक्टर इसरार साहब। सर क्या कहना चाहेंगे टीटीएन के बारे में? ستڑی مشی تاسو په خیر راغلی ټولو پښتنو ته ستړی مشی ویم شارجا ته چې څوک راغلی دي د خیبر پښتونخوا نه د نورو هیوادونو نه د افغان لوبډلې د ملاتړ لپاره موږ هم راغلي یو انشاءالله پښتانه به ګټي پښتانه صلاحیتونه لري نړۍ ته به د دې شارجا نه د امن پیغام ورکوو د مینې پیغام به ورکوو دا به ورته وایو چې ټیټن یو تاریخي قدم دی په اول ځل باندې په یو نړیوال کچ باندې د ټیټن په نوم باندې لوبه کیږي دا به داسې تاریخ جوړیږي چې انشاءالله پښتانه به په یاد ساتلی شي ټولو پښتنو ته وایو چې د پښتنو ملاتړ وکړي د پښتون ټیم ملاتړ وکړي د دغې لوبډلې ملاتړ وکړي او د دې شاهجانه یو لوی پیغام دنیا ته ورکړي انشاءالله موږ د دغه لوی پیغام دپاره راغلي یو موږ سپیران یو دغه ټول پښتانه چې راغلي دي دوی ته ستړي مشي وایو ټول پښتانه دې راشي د پښتنو سره دې مینه وکړي د پښتنو صلاحیتونه دې وستایي او نړۍ ته دې دا وښایي چې پښتانه صلاحیت لرونکي دي अभी 10 ओवर हो गए हैं और अभी बैटिंग बहुत अच्छी की है। अभी का क्या लगता है आपको, कौन जीतेगा आज का मैच? रनजू ने लोगों ने अकबर जनो पहचान होने दी वो इंशाल्लाह उताला छे बॉलिंग बख गई कोशिश भी इंशाल्लाह मैच बगटू। शायद अफरीदी ने पहले मैच में 3 विकेट ली और बहुत जबरदस्त बहुत उमदा खेला। आज का क्या क्या लगता है आपको? کرکٹ ډیر زیات عجیب غوندې لوبه ده د دې څه پته نه لګي خو موږ په خپلو صلاحیتونو باور لګو زمونږ بالران چې کوم دي هغه ډېر تجربه کار دي او ان شاء الله تعالی چې ګټو به ان شاء الله اور سارے پختون کو دنیا بھر میں آپ کیا میسج دینا چاہیں گے ما خو تاسو ته وړاندې مې وی چې دنیا ته دغه پیغام ورکول دي چې دغه د امن یو پیغام دی دغه یو تاریخي قدم دی دا د پښتنو د راټولېدو پیغام دی په نړۍ کې د دې د مثبتېدو پیغام دی باید چې پښتانه ملاتړ وکړي را دي شي او ودې لوبېږي د مینې دپاره د امن دپاره د خاورې دپاره د وطن دپاره او خپل نوم دې روښانه کړي پاورډ بای جی پی لوبریکنټ پراؤډ سپانسر آف پختون کرکټ ټیم